ګرانو لیدونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. خدای دې وکړي چې ټول به روغ رمټ اوسئ او د صحت جامې به مو په تن وي. ملګرو، زموږ د نن ورځې موضوع دا ده چې څنګه کولی سو دا قسمت ټاسکبار کې خپل نوم یا د خپلې خوښې لیکنه دلته ولیکو. دوستانو، دا ډېر اسانه کار دی. دوستانو، تر هر څه له مخکې راځو د سټاپ باندې رایټ کلیک کوو، نیو ته راځو او دلته یو نوی فولډر اخلو او هر نوم یا د خپلې خوښې لیکنه به دلته وکړئ. دوستانو، دې فولډر ته به یو نوم ورکړئ، نو بیا وروسته کولی سئ هغه په ټاسکبار باندې راولئ. دوستانو، زه دلته ورکوم دوستانو چې افغانستان ښکلی افغانستان ښکلی دی. دې فولډر ته ما دا نوم ورکړو، افغانستان ښکلی دی، او غواړم همدا لیکنه دلته دې قسمت کې په ټاسکبار باندې راوړم. اوس تاسې وینئ دلته ټکنالوژي ګیټ نوشته ده. زه غواړم همدا نوی فولډر چې مې جوړ کړو د افغانستان ښکلی دی په نامه باندې همغه لیکنه دې قسمت کې ماته ښکاره شي. نو کله چې دا فولډر جوړ کړو دوستانو، راځو دلته ټاسکبار باندې رایټ کلیک کوو. دوستانو، راځو دلته دوستانو موږ ټولبارس ته راځو. ټولبارس ته چې کله راغلو دلته راځو لاندې نیو ټولبار باندې کلیک کوو. دوستانو، نیو ټولبار باندې سم کلیک وکړو، دلته به د همغه فولډر چې تاسو جوړ کړی دی هغه لوکیشن به ورته انتخاب کړئ. ما د سټاپ باندې جوړ کړی دی، د سټاپ انتخابوم او دلته راځم. دا موږ تاسې وینو دوستانو چې افغانستان ښکلی دی فولډر دې قسمت کې ده، دې باندې کلیک کوو او سلیکټ فولډر باندې کلیک کوو. دوستانو، اوس موږ تاسې وینو دوستانو چې دلته افغانستان ښکلی دی راغلی ده او څنګ ته یې ټکنالوژي ګیټ هم راغلی ده. که غواړئ چې یو د ښکاره سي او بل د ښکاره نه سي، تاسې همدې ټاسکبار باندې رایټ کلیک کوئ. زه غواړم چې همدا ټکنالوژي ګیټ ایسته کړم. بیرته راځو ټولبارس ته او دلته راځو ټکنالوژي ګیټ انټیک کوو، دې باندې کلیک کوو. اوس موږ تاسې وینو چې فقط افغانستان ښکلی دی په ټاسکبار باندې ښکارېږي او بل فولډر نه ښکارېږي. دوستانو، نو دا یوه طریقه دوستانو چې څنګه کولی شئ تاسې خپل نوم یا خپله د خوښې لیکنه په ټاسکبار باندې راولئ. دوستانو، زموږ د ټکنالوژي ګیټ چینل د سره سبسکرایب کړئ. دوستانو، ویډیوګانې لایک او کمنټ کړئ. تر بله درسه او بل ریکارډ مو په الله پاک سپارمه. ښه وخت ولرئ. الله مو مل شه.